عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی د یہود لوی عالم وی چې کله نبی علیہ السلام مدینی منوری تراغی ز خبر شو زور لمائی چی وینم د قرآن استاز راغی مدینی منوری تا چیزی لگ وینم مای تورات کی خبری اوریدلی دی ویرالما د دوارو جہانو سردار ناس دا د مدرسو پیغام دی نبی علیہ السلام تقریر کی خلقو تا مای تقریر تقوت کی خود چی دی تقریر کی سوائی وی یا ایوہ الناس اے خلقو خلق مخاطب چی دا قرآن استاز بسوائی رنبے خبر وکڑلا افشو السلام سلام خور کئی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لاڑی و رالی و خچاری و پخیر آلی و خیر آلی دا ختم کئی افشو السلام سلام خور کئی پما تقریر اثر شروع کو اثر ذکر کو ماوی دی بوسوائی چیز زوید عبداللہ زوید عبدالمطلب دا قریش و دا خاندان نیم لوی خاندان لرم لوی قبیلہ لرم پلان کیم دا پلان کی نصب نیم اسم نوائی افشو السلام سلام خور کے زما دا نصب ضرورت نشتا زما دا شخصیت بیانولو ضرورت نشتا زما پیغام دادے چی افشو السلام سلام خور کے کہ پیجنی او کہ نہیں پیجنی کہ غٹتے کہ رکوٹے دے خو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بس تو گورا چی دشمنی پر اورولو بدلی گی کنا تا سلام شروع کئی خپل بدا محلین دشمنی ورکش اپتو نبا ختم شی مصیبتو نبا ختم شی تا جوائی السلام علیکم سلام دا اللہ دنمونو نیونم دے دا اللہ ذکر دیو کو اللہ خوشحال شو دعا دی وکڑلا تاسو دی دا ہر قسم شرورنا محفوظ دریم زمان دا طرف نتا تا امن دے زتا تا سنواما ناغوی وعلیکم السلام زمان طرف نم تا تا سنشت دے دشمنی ختم شپکنا چی دو پیری دیوی چی السلام علیکم بلوی وعلیکم السلام دا سلام با دشمنی ختمی دا سلام با اختلاف ختمی دا سلام با نفرت ختمی چکل پا محلہ کے سلام شو دا دا مدرسو پیغام دینا بیاوی اطعم الطعام خلق لروٹے ورکوئی میل مستیا کوئی غریبانانو لروٹے ورکوئی ورکڑا کوئی اطعم الطعام خوراک ورکئی خوراک ورکئی خوراک ورکوئی پا خلق خوراکو نکوئی دا دوارو جہانو سردار فرمائی چاچی یو میل مت بالخ کہ خود اللہ بضرور دا سڑے بخی ماوی درم خبر بسکی وی وصل الارحام دا یو بل سر رشتے یوزے کئی رشتے یوزے کئی وی زما دمرا پرینس برابر شو پرینس ستا ہوئی دوستان میں برابر شو پا دوستی چل کے پلان کی ملک را سر دمرا خلق پا دے کہ اس خیر نشتہ دے تعلقات مسیوا کوا خوچی کم دی رشتہ دا اغا رشتہ اپالا رشتہ دارو باندے وگرزا رشتہ بندے کا اڑو مزید تعلقات مجوڑا ہو دیتا اس ضرورت نشتہ بار ملک پلان کی ملکی اوپلا اس چیتا ضرورت نشتا سل الارحام رشتی بحال کئی رشتی بحال کئی احادیث و مبارکو کے رازی چی کل سڑے کور او دس اوکی او دکورا قدم والی او جماعت طرف تروانش چی یو قدم دے والی دکورنا قدم اچت کیو او دسی کڑی پا دے یو قدم اللہ یو گناہ ماف کی یو نیکی اولی کیو یو درجہ اچت یو بل قدم دے چاگد دی قدم سر برابر اب کم قدمی شاید چی اغا دا حج دا پارا اچت شاید دا عمری دا پارا اچت تبلیغ دا پارا اچت نا تدوارو جہانو سردار فرمائی اغا دویم قدم چی اغا دا دی سر برابر دے اغا قدم دے چی اغا دا کور اچت شی دا رشتہ دار دا ملاقات دا پار
زم چې د پلان رور تپوس وکم، زم چې د مور تپوس وکم، زم پلار می جدا کړی دی چې شپه به پې بیګا څنګه تېروتې، زم مور می جدا کړی چې بیګا به پې شپه څنګه تېروتې. د مور او پلار خبر نالی او پلار کسی جوڑے او خلق لکویان کدیو. صحابی راغی نبی علیہ السلام تا فرمائی من احق بحسن صحابتی، اللہ حبیبا زما د خسڑی توب حقدار د ټولو نا اول سوک دے، ز خسڑے جوڑے گم شورو د کم زین و کم، تا اول د خسڑی توب د شورو کے دو زی خو اپی جنکن چی خسڑی توب با دا کم زین شروع کیگی. من احق بحسن صحابتی، خسڑی توب دا چانا شروع کم دا کم زینا. نبی علیہ السلام ورطوئی امکا شروع دا مور نوک، اب بیاوی ثم من، بیاوی امکا دا مور نوک. صحابی بیاوی ثم من دا چانوی امکا دا مور نوک. صحابی بیاوی ثم من، بیا ورتوی ابوکا د پلارنا، د مورنا د مورنا د مورنا بیاوی د پلارنا. نو ته د مور او پلار دی جدا کړي دي، نفقه ورله نه ورکې او خلق له کویانو باسي او خلق له لارې جوړې او پلاحي کارونه کوي، دا ښه سړیتوب دی الله ته نه دی قبول، صحیح دی خطا کړی دی. او په بار ښه سړی خو کور د بیبي سره د روابط سم نه دي، نو دا ښه سړیتوب دی الله ته نه دی قبول. نبی علیہ السلام صحابو توئی تاسو ټولو کې غوره کس هغه دی چې هغه د خپلې بیبي سره خي، او زه په تاسو ټولو کې غوره یم. نو دام اخلاق نه دي چې بیبي سره تعلق خراب دی او په بار ښه سړی او بیبي ته خوږه خبره نه کوي، دا تعلق دی، دا ښه سړیتوب ستا نه دی. ګورې دا الله او د الله رسول ته نه دی قبول، نو دا نه دی قبول.